په مانځه کې درنه رکات هغه پاتې شي نو بیا به څه کې نو رکات په مانځه کې اوس امام سره خو ولاړې په هغې کې خو څه مسله نشته خو که یو کس ځان له مونځ کوي 4 رکاته مونځ کوي او دې 3 رکاته وکړي او بیا دې دا تصور کوي چې یاره ما 4 رکاته کړي دي یا ما نه یو رکات هیر شوی دی شیطان بعضې ټایم هغه زړه ته وسوسې او دغه راولي نو تحري دې ته ویلی شي خپل ګمان مطابق خپل که په لومبي ځل تا ته دا مسله راغلی وي نو بیا که یو رکات ته ما نه پاتې شوی دی هغه به لازما پوره کړي او لیکن نه بار بار تا ته چې کوم دی هغه دا مسله راځي په مانځه کې نو په دې کې به غالب ګمان باندې چې کوم دی هغه به دغه کې او چې تا غالب ګمان دا وي چې یاره بس او ما 3 رکاته کړي یو راته پاتې دی بس بیا به 4 ورسره وکړي او چې نه دا 4 بس چې کوم دی هغه پوره دي خو لیکن غالب ګمانم هغه دا چې 100% هغه یقین وي ځکه چې دا د الله جل شانو عبادت دی زما د خبرې نه چې کوم دی هغه غلط مقصد وانخلي غالب ګمان مطلب دا چې 100% یقیني او ما دا 3 رکاته ما وکړ او دا زما 4 چې کوم دی هغه اوس دا پوره شو دا غالب ګمان دا چې نه چې هر کو دا و بوته و دی را پاتې لګیا دی بس او 3 می کړی دی 4 بس پوره شوی دی او بس